دا د بزرګانو تجربه ده، وای چې کم سړی د خپل یو خو فرض زکات دی، یو خدای دی چې فرض زکات دی خو به خامخا ورکړي، خو چې کم سړی د خپل آمدنۍ څه حصہ 5% 2% چې څومره دا مقرر کی چې ما ته څومره پیسې میلاویږي زه به د هغې نه د الله په لار کې دومره خرچ کوم، نفل صدقه ده، چاله چې دی نو د هغې نه به لږې شان ورکوم چې دا په ځان باندې مقرر کړي د خپل ځان نه، نو دا سړی به چېرته نه غریب کېږي، د ده به الله تعالی همیشه په مال کې اضافه کوي. دا جنید جمشید رحمه الله د چې کله دا ګانې بجانې پرېښودې او د دین دې لارې ته راغی نو ده ته ډېره زیاته مسله وه، ځکه هغه سړی چې هغه به په یو شپه کې په لکونو روپۍ ګټلې او بیا چې کله هغه د دین فیلډ ته راغی نو بیا خو د هغه سره څه نه و، د هغه چې کومه د پیسو ګټلو هغه پیشه وه نو هغه پیشه هغه پرېښوده، نو هغه وایي ما ته ډېره زیاته مسله راپېښه شوه، خپله واقعه لیکلې ده، ما ته ډېره زیاته لویه مسله راله تر دې پورې چې خپل بچي زما بچو به په غټو غټو سکولونو کې سبق وي هغه مې راویسته او زما سره بالکل څه نه و. نو بیا ما کاروبار شروع، چې کاروبار مې شروع کو نو په کاروبار کې زما سره یو کس بلو، نو چې کاروبار نه به کومه مال به چې کم راتلو نو هغه به مونږ 3 حصې کوو، نو یوه حصه به ما اخسته، یوه حصه به زما هغه ملګري اخسته او د یوې حصې دپاره مونږ د الله په نوم اکاونټ کولاو کړی چې دا یوه حصه چې ده د الله ده، نو هغه به هم چاله ورکوله؟ الله له به هم ورکوله. نو بیا داسې شو چې د جنید جمشید دومره غټ کاروبار او دومره غټ چې دی نو د هغه مال او هر څه الله ورکړه، دا ولي د هغې وجه دا و چې د الله له ورکوله.